رحمان رحیم چې دا کم کلی نه کم رو راغلی دی په دې سخت وخت کې، نو موږ د ټولو شکریا ادا کوو په خیرالي و تزلونه وو، او د هرې غونډې لپاره د مشر ضرورت دی، دغه مشر دغه موږ صدارت سلیم جاوید لاره ورکړو، کېدای شي دغه ټول موږ سره په دې مطابق دی. د هغې نه پس رور مې ټورنمنټ د ورورولۍ غونډې کوو، د هر کلی چې کم نماینده دی کم رور دی، زموږ رور دی، دا نه وو چې دا کیپټن دی، زموږ رور دی، ضرور مطلب مشر چې وي هغه کشر پوهی موږ به څنګه غلطي کوو، تاسو به راته لار سمه راکوئ، تاسو به دا کوئ، موږ دا کوو، خفګان منه کوئ چې کم کس په کم ارز رور امیج وي، نو کس یو ملګری ته اوزر راضی کړه نو هغه د نور ټیم رالیږي، او خیر دی که یو ملګری پاتې کیږي نو دغه په ځای د ځان سره د بل کړي، موږ ته بس دغه نه وي با شو میچ کی د ټورنمنت میچ چې وی مثال نو یو سړی پاتې کیږي د چا په خپل باندې یادغه، نو هغه رول خیر دی، زمونږ رول دی بای که یو سړی اخوا د وته داګه چې پاتې شنه دی خو دی ګوري چې دی رول مونږ سره بد کړی دی کبل کړی، نو دا بل سړی په خپل باندې زمونږ نه بیا مو پاتې کیږي، نور خبرې مونږ ډیر نه کوو، خوشی د کم سړی په کم راز رول میچ نو ضروري هم ده چې هغه د بل میچ کبه په سیمه یو سو وخت په ان شاء الله شو میچونه کوو، دا یې نه پس په ټورنمنت کوو. اس د سلیم جاوید او د عمر د سلمان حیام دا کوم چې سینیئر دی شمس کا کار دی چې حسین دا ټول چې کوم ملګری مانه نوم درا دی خپه کیږي ونه چې دا کم مشر سپی سلوی نغې مانه په ټول عمل کوي بقایا د خبرې به عمر وي چې سونو هم راغلي دي دې ځای ته په نوم باندې استعمال کړل دي ټول ډیر شکریا په دې کې د هر کلی خلک شته په دې کې د شاه منصور چې د ناغې ندی راغلي هغه نمائندګي مونږ ته والا کړی ده باقی چکم دے رضوان خبریں اکڑی چی کم دگا کم سڑی تو میلاؤ شی پوسٹ میلاؤ شو داغا نمبر بدی سے کئی میسج بولتا کئی اور پوسٹ ہوتا میلاوی گی نہ اگر ضرور آگا ٹیم لا اگے نہ بالکل ٹیم نہ کزا کئی اگر ٹیم نہ ٹیم را لے گی کم مثال کے طور بانے خپل اگر سم نہیں ہے نو خیر دے گا کیپٹن دی اگر ٹیم بلتا والا کئی کچھ اگر پر ٹیم مانے دلتا رہو رسی بلا خبر دادا اختلافات لوں گا میں شرح پارا دائیوں خبر کو سنوں گی ہچا سر اختلافات نہیں کہ دا د میدانونو جنگونه لري دا په میدانونو کې پاتې کیږي دي دا په پرسنل دغه نه جوړو بل خبره دا ده چې سونه هم ایمان دي ان شاء الله د هر سړی باندې تکي میچونه کیږي پدې کې بمو صبح ایمان هم راغواړو پدې کې بمو مخ کې هم چې سونه دغه دی مخ کې وبو کې مزل لګا نه ده چې بس مونږ په یو ځل باندې دلته دا کو یو ځل باندې ختم شي ورپسې بیا ان شاء الله چې دنه زما په کلی کې ټورنمنت ته زغت ټورنمنت کوم پټان کوي کې ان شاء الله پوش اغه د پاره هم د کسي چې لګا دا سم دلته میټینګ وشه چې دا کسي ټول ریډي یې او موږ له ډېر خبرې نه راځل ته زمانه سینیئر نو هم ناس سلمان دی خیام دی اغه هم خبرې هم کی پوش وی خو لکه یو دا خبره کوم چې هر ملګری چې سونه هم دلته کسان ناس دی هغه یو بل سره کله پدریږي ځکه چې لګا دا نشته چې تا ما بس دا وي تا ما بس هغه وي دا خبرو کې اکثر تیمان عمر ان شي اختلافات هم سیوا شي هر ملګری ورو یو بل سره کله پدریږي هغه که زما د کلی دی او که د هر کلی دی پوښې نور چې کم دی نو مخکې به تاسو په خپله ځای دا نه ده چې یاره پلانی ماته د میچونو ویډینګ دي خو صبحی میچونه دي نو موږ نه په دې باندې یو سړی که ګیله کوي نه هسې بې ځایه به کوي لکه ډېر خلک زما نه په دې باندې ګیله وکړي یاره ته ټیم بوزي ته موږ ته نه وایي خو لکه ماته دونه کلاړیان دي ما سکه که نه چې لکه زه په نمبر باندې ما د بیکي خلکو له مکور کړې ده ما د سلیم خان خلکو له مکور کړې ده ما د زیدي خلکو له مکور کړې ده ما د هر ځای خلکو له مکور کړې ده ما ځان سره صبحی میچونو لګوتلي دي ان شاء الله د دې نه پس پې هم بوزما او که زمانه سغلتی شوی یاره ما پی غواړم د ټول خلکو نه او زه په اخیری کې چې کم دنه د هر خپل سلمان ته ورواله کوم د ټورنمنت لکه هر چاته ای سپکاری دانو عام ته هر چاته ای سپکاری هغه ته د هر ټیم دی په د هر کلی دی لکه موږ دانو چې موږ پلان یې ورکو ډینګلر چا بشان ته دا خبرې نه کوو چې هر چاته ای سپکاری سلیم جاوید نه لاشته سلمان شته رضوان شته دوی سره د رابطه کوي ان شاء الله ای سبو ته ملاویږي او نور مون خدا نه او چې یاره دا ثواب یې زمون د جاګیر دا زمون جاګیر نه دی مون هر چا د پاره او دې بلیو د 20 نو ان شاء الله ټورنمنت سٹارټ کیږي ور پسې و بیا بیا ور پسې پټانګه وي کې ټورنمنت ان شاء الله والسلام علیکم.